دا یو غزل د سره شریکوم دا د کوکو ردیف دا سلسله چې شروع شوې ده نو په دې کې اولنی غزل دا ما لیکلی دی په 25 جنوري 2019 باندې دې نه مخکې په دې ردیف نه و لیکلی شوی دا اولنی غزل و چې ما په دې لیکلی و هسه داسې په کوکو باندې هغه چې بېتا دې چېرته نشم بېتا دې چېرته نشم ستا غمونه هم کوکو دي بېتا دې چېرته نشم ستا غمونه هم کوکو دي او چې ستا د لاسو دي نو زنځیرونه هم کوکو دي بېتا دې چېرته نشم ستا غمونه هم کوکو دي او چې ستا د لاسو دي نو زنځیرونه هم کوکو دي او ستا سترګې هم کوکو دي اندامونه هم کوکو دي او په دغه قافیو کې ردیفونه هم کوکو دي ستا سترګې هم کوکو دي اندامونه هم کوکو دي او په دغه قافیو کې ردیفونه هم کوکو دي او دا مستې منګیبر به نن په نوي رباب پاسو دا مستې منګیبر به نن په نوي رباب پاسو څه توره نوي نوغې او څه سرونه هم کوکو دي دا مستې منګیبر به نن په نوي رباب پاسو او څه توره نوي نوغې او څه سرونه هم کوکو دي او بس دومره ده د یرې دا یوه بلا دې پاسي بس دومره ده د یرې دا یوه بلا دې پاسي ای خاره اوس د کلو ماښامونه هم کوکو بس دومره ده د یرې دا یوه بلا دې پاسي ای خاره اوس د کلو ماښامونه هم کوکو دي او چې شنې غولۍ ته نه دانګې خوړونه هم کوکو دي او چې سر ورسره نه وهي نو غرونه هم کوکو دي او چې شنې غولۍ ته نه دانګې خوړونه هم کوکو دي او چې سر ورسره نه وهي نو غرونه هم کوکو دي او په بعضې خلکو که مونږ مرو نو هسې نه مرو په بعضې خلکو که مونږ مرو هسې نه مرو او د بعضې خلکو خو نومونه هم کوکو دي بعضې خلکو خو نومونه هم کوکو دي په بعضې خلکو که مونږ مرو نو هسې نه مرو او د بعضې خلکو خو نومونه هم کوکو دي او دا مینه نو اوس داسې د پالنګ او بسترې شوه دا مینه نو اوس داسې د پالنګ او بسترې شوه دا ستا په جوابونو کې سوالونه هم کوکو دي دا ستا په جوابونو کې سوالونه هم کوکو دي او منصوره بس په ډمو د روپو خارلې زده که منصوره بس په ډمو د روپو خارلې زده که او لفظونه دې هم بد نه دي او لفظونه دې بد نه دي او خیالونه هم کوکو دي منصوره بس په ډمو د روپو خارلې زده که او لفظونه دې هم بد نه دي خیالونه هم کوکو دي بېتا دې چېرته نشم ستا غمونه هم کوکو دي او چې ستا د لاسو دي نو زنځیرونه هم کوکو دي